خاصبو باندي ها تالي دلي دي ها فيديو ما هو كنت خاص بيتم قاتلي اه مالو خوشال راسي ده اس بيچاري دول لا كم چاري ما خو ساني باي باندي كي نو بیا ورتا وای ازا اروان شي بیا منډي وي دستخ پلاسته نه نه دا خو کلب کې دي هورس والا کلب ہی کنا پائی کے تھے کلب چیر تلے پا خوانیج کے ستا خوخی نا زمانہ خوخ تلے چلنا ارزی داس آسانی دل تا ناس زبر تو خویم مانا چھ دل تا اس جوڑے دا صحیح دے گنا بس ندے نا نا تو خو کیوٹے ولی غوسه غوسه ولی مړه خو چې را شو لایب ته بس ته خړتمونه به یو دو به خړتمونه به یو دو به خړتمونه به یو دو به انسان به ودرې په خپل را تک په خیمانه کې بس ته تنګېږي که نه څه غیر ته را لېږي تنګېږه ته من بیا بیا به بس کی ورته ګول ولګه ولی ګول ورته ولګه یال بدلویم ګورې غرق شي یال بدلویم یال یال ولی یورز ورته ګول لگاوه ګول ورته لگاوه ورته رولې اخر ډیر ورته رولې ستړي وشي بس اچھا پدې خلندن کنه دې شړق را پریو زواد لري خډیرو تر ورځګه تا ته در ولېږي ما ته وایو چې ډیر دې تر ولېږي ما باندې عبادت شي بیا داراغ لوا دې وادم وکړه سنا وعلیکم وعلیکم السلام سنا څنګه مبارک شه سنا سوادو شو او ونه کته کنه یال بوله دې منو زه ما واده نه دي شوی یار هغه کزن واده نه تللی او منو ولی چرته غلط شوی دی وستا واده شوی او پته ولی ولی خای خای ما ستاد واګانی خاوند څنګه رې بچي وکړ راوړی اولنو زما واده نه دي شوی یا اللہ شکن دے چا وعدو شکن اغا بیا لائف نہ راضی اغا چرتا ناستی گھٹ کے چرتا خاون سے ناستی اے زمان پہ یو وی جنے باندی شک دے قسم دے ٹک ٹاک پر ڈیبیٹ کڑے دے مکمل سوشل میڈیا پر ایک اغا نورا نہ راضی چا باندی دے یو بلا جنے وائر مخی بلائی پرات لگا اس زمان پہ خیل ورک دے شاید وعدی کڑے دے آو دیشو آو نو چی خلق وعدو کی بیا خلق لائف نہ راضی ہوا پک سوشلی د شپک سوال جی نه نور ته قیسی نه ده نو خلا نه ورا پاتېږي کنه ولی هی هی نو چرګړې چې خانې ده ته وسړې چې او تا خو ځان نغټ جاکټ اچولې ده سنا له یار دا دا ټوپی غټ ده دا غټ نه دي دا وړو کې ده یخنی نه سر جری جری عمره کې د قران ویډیو د شپې ویډیو نه ترې دا خو تر ریاکاری کې د نسړي جو ویډیو دي تا خو د ټول ټیک ټاک په ډاک کړه په ویډیو غانو کله د سپین کاټن اچولې د څه خوشي کله هغه څه خوشي کې نه چرته عمرې ته کې نه الله یاد کا دا خو معنا نه لري چې زه تصویرانو باسم ته څه چې ولې ولا بلار چې تصویرانو ویډیو غانې وبتي جوړې کی دې ته ریاکاری وې څم لال ته مونږ او د څه کر ذکر وکا بیخ ټیک ټاک ډیلیټ کا صرف دا گفٹنگ ٹیم کی را ڈاؤن لوڈ کہاں اے دا نسڑی بچے قسم نچے حقیقت خبر ہے کہ پپلار دیم تری خدا کی گی والا اے تلے عمریلا کلے خزا زان زرا مخی کڑی کلے دس مخی کڑی وادری دا بس دا تشی ویڈیو گانی دی چورا چاہی سار گورم ویڈیو مازی گر گورم ویڈیو چی منستا والانی ویڈیو لاړه شه لاړه شه تاسو خو مکمل پسان پسې دا مرداری تیږي اومه گئی رومه گئی په خلکو پسې وادرې دا څه واغسته شي بیا اخیره کې لاړ شي عمره ته
تڅوی شکر وباسې چې په هغه ټیم کې خدای ته ودرېږو تاسو معاف کی دا د نن سړی چې اوس لاړ عمرې ته مسلمان شو څلور ورځې بعد دی بلته رالی بیا به دغه ولا ما وعده نه دی کړی یار که ما وعده کړی زه به دلته ناست وم د خولې مورې دې څنګه ورانه شوې دي چې ورته وګورم کګه دا زور مور کو کنه درې په کونه تکلیف را پیدا کیږي ما کوم خیر دے وعدہ وک زب دل پکشتون دا سڑے پیدا کوم کو وعدہ وک قسم دے پتہ چ عمر تیر چے مری خودی زما سنگ پزان دل سوجی اے مرا لے گئی دا خین کنا یارا زم زما وعدہ کوم کنا ولی پاٹا را فروری باندې زما وعدہ دے اتار اور پوری پوری سن وک پاتی دے دری میاشتی دی دونی میں میاشتی شیو شوڈن دونی میں میاشتی تے انتظار کولے جما تے پتہ ولے دونی تے دکڑے دینہ بعد دے دوستانو دې شپږ سوال سړی چر دې غاس په سر خو واده نه کې نه سړی لا نشته درا پیدا بشي اخ واده تیار دی جامې می تیاری دی هر څه تیار دی بس سړی برا پیدا شي سړی پیدا کوم راځه صحیح ده ستا په خوخه کوم ما په خوخه ولا ما یې جوړه کړلې ولی تو وعده نه کې زه کوم سنه غو ته ودی ورې ما شوم ایله اوس ها او دارانه نه لګه ما ته یو چې زه غټه سم بیا به کې دارانه لګه غټه د اترانه لګه ډیره وړې وادي بیا به سره ګور ان شاء الله وت ما شروع ای دا جنې را دې و شرمې کې تو وعده کړې دې هلو هاي هلو نو سلام کرو नहीं करता है ये बड़ा हो गया ये छोटा हो गया हस्बैंड नहीं मिलता है तुम्हारा हस्बैंड सिंगल है तुम्हारा हस्बैंड के लिए दूसरी बीबी चाहिए नहीं बिल्कुल भी नहीं चाहिए तुम उसको संभाल रखो दूसरी बीवी की कुछ भी नहीं रहेगा तुम्हारे दिल में दम है नहीं